هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. ماكثين فيه أبدا مسيبا بغيك ميشا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا، او يرى وركيا كسانو تاشوي نولد الله بچي، ما له به من علم نشتد الى رب دي خبر ايس علم، ولا لآبائي موند بلارانو ددوي سرا، كبرت كلمة تخرج من أفواههم، ډیر لوی خبر ده چې روزی د خلو د دوی نه، ان یقولون الا کذبا، نوی دوی مگر درو. فلعلک باخع نفسک علی آثارهم، بس شاید چې هلاک کی ته نفس خپل په دوی پسې، ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث، كيما نرود يبدي خبرو أسفا دا وجيد غمنا. پیغمبر زانت باكيكا كستا دا حالي انتخو بمرش خير خواه انسان چي دي سوچ كي دي وبارك، ولي پلاني زما خبرو ونمن لا، ولي پلاني دا حق قبول نكو، عسي سمرا فرق دي بدي دا انسان كو بعام انسان. عام انسان دا سوچ دي چې ډوډۍ به کور ته څنګه راوړو، ولې زما دا بچي ډوډۍ نه خوري، ولې زما دا ښځه خفه ده، ولې کور کې ده، ولې د دقه سوچ ده. او د انسان سوچ عالمي دی، د هر انسان سره سوچ دی، ولې دا پلانې د الله د دین نه مني، ولې دا پلانې دا خبره نه مني، ولې دا پلانې دینداري نه کوي، ولې حق نه قبلوي، ولې توحید نه مني. څومره فرق دی په دې دواړو کې. دویم کس چې دی د انسانیت سوچ راغستی، نو رسول خیرخواه انسان خپه بشو، خپه بشو، غلی به ناست و، که نکره به ډوډۍ هم نه خوره، ولې ته خپه وي؟ ته وګوره پلاني ته ما خبرې وکړې، هغه ونه منې. پلاني وګوره که دی په دې هلي دی به جهنم ته لاړ شي، او پلاني په دې خلکو به خپه کېدو. الله وتي پیغمبر څه کوې؟ ځان مړ کېس دې څه خو به ته مړ کې. ته خپل کار کوه، دعوت کوه. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی الدنيا سبكاوي بيني. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها، يقينا من قاقر زول دي أغسى جب زمكا كدي دول ددي. زمكا كدي سدي الله بلا زمكا خيستا كريرا، ولي الله لنبلوهم أيهم أحسن عملا، ددي دبارك امتحانك بدوي چې کوم یو د دوی نه ښایسته عمل والدی. احسن عمل دې یو آیت موږ سره مخکې تېر شوي، ما په کې یو فایده ذکر کړې، چاته یاد ده؟ الله د ډېر عمل نه دي ویلي، د ښایسته عمل یې ویلي. لکه دی نه دي ویلي چې امتحان زه راولم په دې خلکو چې دوی کې عمل ډېر څوک کوي، نه وي چې ښایسته عمل څوک کوي. ښایسته عمل هغه دی چې د رسول سم په طریقې د الله لگ عمل پکار دی، خو چې د عمل صحیح خیسته ای د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقې. خی یو سړی لګیا دی او لګیا دی او لګیا دی او عمل یې د رسول په طریقه نه دی، نو من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، د عمل مردود دی ځکه د رسول په طریقه نه دی. وانا لجاعلون ما علی صعیدا جرزا، او یقینا من قال گرزون کی واغس چی پدی باندی دی میدان خویا. در سب اللہ بیا ختمی. ام حسیبت ان اصحاب الكهف والرقیم، ایت گمان کی چی بیشک غار والا و رقیم والا، کانو من آیاتنا عجبا، وغید نخود قدرت زمن ناشنا. الله یې زموږ د قدرت په نښو کې دغه یو ناشنا نښه ده چې په سوونو کلونو مې اوږده کړي او بیا مې راپاس ور ورمټو. اصحاب الکهف خو دا غار والی
نسبت به دې کې دا دی چې دا غار کې پاتې شو رقیم نبی دې باره کې مفسرین ډېرې خبرې کړي چا ویل هغه تختې ته ویل کېږي چې کوم باندې د هغوی نومونه وو او چا بل څه چا بل څه والله عالم ظاهر دا دی چې دا دغه علاقې نوم و دغه علاقې نوم هغه رقیم و نو ځکه دوی ته اصحاب الكهف والرقيم ولكي اذ اوى الفتيه الى الكهف كالتي بنايوا استزوانا نغارتا زوانا دي ورها الفتيه اذ اوى الفتيه زوانا دي ارسي بريخود ان شاء الله واقع ما خيت تبينوه جي سويته هو الى الكهف لا نغارت فقالوا يا ربنا يا رب زمنك آتنا من لدنك رحمة راك من تدخل طرفنا رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أوسانك من تدكار زمننا كاميابي يلا بدي قتل روتي بس أسانا ولستاكارت فضربنا على آذانهم نوتو فول منغ بغوغنو هاوي في الكهف بغار كي سنين عددا يوسو كلنا دشمار ثم بعثناهم بيرا پور تكر المنگاوي لنعلم ددي دبارا چخكاركو ايو الحزبين چه كم يو ددوانو دلنا احصا خيسا بوالدي لما لبثوا امدا هغه مدیل را چې دوی پکې سر شوي وو نحن نقص عليك نبأهم بالحق موږ بیانوو تا ته قصه د هغوی په رښتیا سره قصې ابتدا کوي الله خو په ابتدا کې ناشنا خبره کوي انهم فتیه دغه یو څو ځوانانو بوډاګان نو ګوره بوډاګان دا کار نشي کولای بوډاګانو نه جنکۍ نه وي جنکۍ نه وي دا اول کان ځوانان انهم فتیه دا ځوانان دا موږ چې کوم ځوانان ناشتي نو دوی ته وایو چې دا قصه واوري په ځان کې غیرت راولي د ایمان او د اسلام زموږ سره خدای قانون جوړ شوی دی چې د دیر شو کالو پورې ماشوم غریب په څه پوهېږي نه دیر شو نه بعد بیا چې واده وکړي او ښځه او بچي شي و بایي کې مصروف شي غریب یا هغه پنځوس شپېتو ته چې غریب رسي وي ایله چته دوه کوټې ځانله جوړېږي شپېتو نه بعد یو هر څه خراب شي بدن یې کار پرېږدي وي بیا د مرګ په انتظار وي څو ورځې بعد مړ شي عجز ځوان ته چېته ورځې هم میلاو نه شي چې دین دپاره پکې څه وکړي إنهم فتية آمنوا بربهم الله إذا زوانانو إنهم فتية يقينا دغ زوانانو آمنوا بربهم إيمان رولوا بخبل رباني وزدناهم هدى أو زياد كرهو من قد أغيد فارا هداية چغو ایمان درو الله د پر دمو قربانی کی الله د غوی غ هدایت خړې زیات کو او ربطنا علی قلوب او مزبوط والی را واست او من قدا غوی بزړونو بغیر دې مزبوط والی نه کېدم نه اړې ګران کار دا لکن عدد کې خو اختلاف ته مثلا ان شاء الله روانه دا لکن د قوم د سردارانو زامنو و دا بگه ناشنا خبر ده چه یو خو زوانان دی بل زامن ده چه دی ده سردارانو ده مالدارانو ده باچهانو زامنو نو دوی ده بوتانو ده عبادت ته پاره ورز میلی ته تریو ده لکان سطولگه و لارو دیسی ناسو سوچی کو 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 بیر یو ده بلتو یو ده بلتو یو ده بلتو ایسی ویتا سوچو که لکه دی بوتانو لمنگ رازو دا سکو لیشی منگ آقا اللہ پر خوده ده گروی ده خبر و سیده یو به یو ته دعوت ورکو بل بل ته دوی خپل تقریبا و کسان برابر کړ او د دین مخ کې ګوره یو بل نه پیژندل دا ګوره د دین برکت ته ها هغه کسان چې یو بل سره پیژندونو هغه دومره پاخه مرګري چې په سونو کلونه یو ځای و د براتو
دا دین برکت او چې دین پکې نه کله کاکا زی او کله ماما زی والله سړی چې د سره بده کینم څنګه او د سره خبرې څنګه مزه نه ورکې سړی د الله په بندګۍ راجم شو د قینوس بچا چې په وخت کې بچا او غره دوی نه خبر شو الکان روح تو دربار ته سبب یې معلوم کو تاسو له ونی شي تاسو الکان دماغ مکچري چاره ته ګورې څه خبرې چولې دي او د خصه په وي زمونږ رب خواغه دی چې د اسمانونو زمکه پیدا کړي بس موږ دغه بندگی کو دغه زمونږ جرم دی او دی غلی شي ګورې نه ویني غلی کې په هیڅ حال کې د الله نه علاوه موږ د بل چا بندگی نه کوو باچا ډیر دعوت ورکو دعوت دوی انکار کو بس ورته وي خپل نوکران ته د دوی نه د بنگړی وباسي او دا کوم لباس چې دوی سره دی د قیمتي در دین لري کوي هغه او دوی تاسو یې وباسي موږ به وباسي دی ته د الله لپاره قرباني موږ ته کړي وي چې دوره ورکه بے غریب لے اللہ دا پارنا بے زمان دے ایمان پتہ ہو رہی سور ابو کیو دو تے بنگڑی تا سور بنگڑو غم را گستی والی دا بنگڑی ہو والی دا جامع ہو والی دا کالے ہو جیسے دی دا والی دری ورزی محلتی والا ورکو بے لکانو دری ورزی کی سو چکی دری موقعین فائدہ واخلے اگو دری موقعین پرشتہ فائدہ واغستا فائدہ دری سے واغستا جب دری ورزی کی دوی ہوئے تو او بخپل منځ کې دا ما شروع کړی چې په غار کې به پټ شو ځکه کدی قوم ونیونو یا به موږ وجني او یا به موږ خپل دین ته واپس کړي الله سبحانه وتعالى بیا دوی د دشمنانو نه محفوظ کړو همدغه شان وشوه دشمنانو ډیر کوشش وکړو دوی ته معلوم نشو الله به وګت خوب باندې وده کړو سبحان الله د دوی د غار دیس دومره ناشناو په دې غار کې دوی پراته و چې دا نور به سحر سبا بیګا په دوی باندې لګېدو خو د هغوی په جسمونو به نه لګېدو لکه په غار به لګېدو دنه به راتون ور خو د دوی په دې جسمونو باندې به نه لګېدو ځکه چې د دې غار دروازه ګس طرف ته کولا وه کوم طرف ته ګس طرف ته کولا وه او انشاءالله دا خبره مخې ته روانه نو کله چې به نور راختون نور به بخې طرف کېدو او د پریوتو په وخت کې به په ګس طرف کېدو او د دوی د بدنونو د غار په دې کولا وې سکه نور دي شغلونه په امن کې وو دوی به منځ کې پراته وو خیسره وو چې درې سوه نه کاله دوی پراته وو څوک ځناور نه تیرېدو په دغه طرف تیرېدو په درشل باندې ورته سپې وو که نه سپې قشان پروت چې څوک به راته یېرېدو به وکړي دنه مو ورځي ځکه چې کسان دي اوس په بهر ودرول چې وګیداري ته الله چې یو طریقه جوړوي حفاظت کوي او زموږ ایمانونه کمزوري شي شکر باندې معمولی زما کو درځي یو بهر سو ته پریدو لګ جذبه سره په ځان کې پیدا کی لګ طاقت په ځان کې پیدا کی الله حفاظت کوي په موږ باندې کچا مزاقي پټ اخر وا چولې مزاقي چې دا پلاني طریقه پرې دی درو سم کنه به یو یو سو وای نو اوس فتنه ته جوړې ده او زموږ کاکا او ماما او قوم او غم خپکیږي مشران دي نو مې چې فتنه دې وسله جوړو یو درسو سم هغه طریقې مې ودا بری خو ده د دې دې ایمان او الله واقع بیني وربطنا علی قلوبهم او مزبوط والی را وستو من غبزون دا وی اذ قاموا کل چی ودریدل الله دا غزرونه مزبوط کوي ځکه چې د قیانوس بچا ته مخامخ ودریده اسه معمولی کړ دې بدل کاندي ځوانان دي مضبوط خبره وکړه فقالوا وی وی ربنا رب السماوات والارض رب زمنګ رب د اسمانونو او د زمکی دی لن ندعو من دونه اله هچرن ربلو من سوا داغن بل معبود لقد قلنا اذا شططا یقینا ویل بی من بدغ وقت دا حدنا تیر شوی خبره کسر تا من دی سوا یو بلشتی هاولا ای قوم نتخذو من دونی آنیا دا کسان قوم زمان دی نیولی دوی سوا دا لان نور معبودان لولا یأتون علیهم بسلطان بین
ولی نراوڑی باغوی باندی دلیل خکارا فمن ظلم ممن افترا علی اللہ کذبا نسوک دلوی ظالم داغ چانچی جوڑی بلا بانی درو دا خبری سوک کئی دا غلکان لیئی یو بسر لیئی وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ أَوْ كَلَجِ جُدَيْنْ شُوَيْتَانْ سُدَدْوِيْنَا وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهُ دَغَچَانَا جِدُوِي بَنْدَيِ كَيْهِ سِوَا دَلَّانَا منگا دوئیم پرے خودو دوئیم معبودانم پرے خودو نبیدل تسکو فَأُوهُ إِلَى الْكَافِ نُبَنَاهِ وَأَخْلَيَّ وَغَارْتَا يَنْشُرْ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ رَحْمَتِ دیر پر آخ بدر کی تاسو در ابستاسو دخبل رحمتنا لیسی مضبوط یقین ہے بل وَيُهَيَّ لَكُمْ مِنْ أَمْرِكُمْ مِرْفَقًا او آسان بکی تاسو تا دکارستاسو نفائده کلنا کل زدر سوره کاف دا تلاوت چی کوم خصوصا دا جمعی بورس ندی واقعی سر سرائی جون تیرے چی کل پا معنی و پا ترجمه پا تفسیر بوئی ایسی سوچ کوم چی سورخ کلی بخکاری دو دا لکان چی دووا لکان دی تقریبا او پا دی غرونو کی کتزی برزی پلارکی یو بلتا دا نسیتونم کئی تو گروی روی زمان دی قومت دا اللہ نالاو دا نور معبودان و بندگی کئی نو سا دلیل خود بو خواهی کر ایسی من گئی روی یہ چیزی او غارتا بہورشو اللہ با رحمتو مرو ورے ایسی لیکن سرائی چاہتا نقشہ پر ذہن کی جوڑا کی اسے ناشنا نقشہ جوڑی گی واللہ سبحانہ وتعالی دے دے خلق اسر ملاقات زمان پر جنت الفردوس کی نصیب کی وَتَرَ الشَّمْسَ اِذَا طَلَعَتْ تَزَاوَرُ عَنْ كَافِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينَ او اینی بتا ان مرکل چراخی جی نوعوڑی دغار ددوین خیط ربتا وَإِذَا غَرَبَتْ تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ او کل چی ڈوبیگی نو پریدی دوی گز طرفتا وهم فی فجوت من او دوی پا کولاو زیکی دید دیغار ذالک من آیات اللہ دادن خود قدرت دالان دی من یهد اللہ فهو المهتد اغسوک چی هدایت ورتو کی اللہ نو اغا هدایت والده وَمَنْ يُضْلِلَ وَغَسُوكْ يَلَّهِ قُمْرَاكِ فَلَا تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرُشِدًا نُهِدْ شَرِبَ وَنَمُمِتَ غَلَرَ الدُّوسِ لَارْخُودٌ كَيْمْ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلم هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا وتحسبهم أيقاظ أو قمان بكيت باغوي باند دويخو وهم رقود وغوي وددي اي پیغمبر وي كده تلوه كنا نتابه لي دلوه جيب تابوي جرده ايقاظ ويخ براته دي اللہ وینا ودو ودو خب پاخو ودو جوکی دریس و نه کالا خوب کون او دیتا گو را وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ اوالا ورالو منگا وی خی طرف او گز طرف دا بدنون خراب نش اللہ اتاقت تو گو را دریس و نه کالا دا دوی دا بدنون بغیر دا وبو بغیر دا خوراک نباتی شید در اللہ طاقت سنگ ناشنا طاقت دیرے چی سڑے پی ایمان و یقین مضبوط لری بدی سے باچا بانے بدی سے رب بانے بدی سے معبود بانے وَكَلْبُهُمْ بَاسِطُ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيمِ او سپیدہ وی خوراون کے او ددوانو سنگلو پدرشل بانی دوانا سنگلی او لیچی خوری کڑی بکم جی پا درشل اللہ سوئی
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا كچرتا يا پیغمبر ورخکار شویتا غویتا لوليت نخامخا وبوریتا داغوینا منهم داغوینا فرارا بتیخت سرا ولملئت منهم رعبا او خامخا دک بشیت داغوینا بیر سرا لازم انسان تیری دریس و نه کال براتی دیو تو پا انسان بانی روح برا یا پیغمبرو که تور غلی بتا بم روح برا غلی بعضو خلکو سره دا غم دی چې لا سپی به جنت ته ځي که نه بعضو سره دا غم دی خپل لمونځ اودس به دی نه کوي ږیره غم نشتی خیر خیریت دی نور حقوق د الله خیر خیریت دی حقوق العباد خیر خیریت وایي دا سپی به په جنت کې ته خپل غم وکړه چې ته به جنت ته ځې او که نه ته د سپي غم راغستی دا کمزوري خبرې چې دا سپی جنتي دی بعض وی یو سو زناور جنتیان دی و بایگی و دا موسیٰ علیہ السلام اگا امسان چی مار جوڑ شو صالح علیہ السلام اگا اوخا اصحاب کهف دا سپی دا پالتو خبری بی دلیل دا اصحاب کهف سپی سکی با جنت کی ولی جنت تیجی ویده چی دینا دا اینکانو خلکو چوکی داری کردی نولی دا سمر پیغمبران چی تیر شوی دو سر زناور نو او سر کن ساریو سرو چا سر آسو چا سر قچرو نو چا سر خرو نبی اخو اگر طول پکاری جنت کی زکی چیری پیغمبرانو خزمتی کرے نو باز پا دی بورین خیتی تبا حیران شو اگر دین پاتی شوی دا دی غم راگست نزی باز سر دا زناور و غمی او دا غم اصلی با دین کی کتا برا کئی خب باز دلتا ہوئی ویلا سپی کم قسمو او بخبلا وری دری تا کم قسم سپا پلانی قسم پلانی ستا دی سر سکاری جا کم قسمو کم نو خو سپے وو تا سپے دا غوی سر تلیو او دا حر کار کدھا اللہ حکمتی چوکی داری بے کول دا غوی نو دے چی پر درشل بانی پرو تو دا بہر نچی بسو کرا تو ناغب دا خیال کو چی دن نکسان ناستی او دا سپے زانتا دا و درول چوکی داری خبر نہیں جی سپی نسا ہوا تیرے در اللہ سعون تعالی کارو نہیں اخفلو بندگانو حفاظت کی پس تیرے قوانی ہے وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ وَدَغْشَنْ رَبُورْ تَكْرَ الْمَنْغَاوِي لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ دَلِيلَ بَارَجِ تَبُوسُنُهُ كِي دَيَوْ بَلْنَا قَالَ قَائِلْ اُوِيَوْ وَيُنْكِي مِنْهُمْ دَاغُيْنَا كَمْ لَبِثُ مَسِ السُّمْرَ وَخْبَتِرْ كَرَيْ تَاسُو اللہ اکبر چرا پاسی دو خدا دریس و نه کالا دوی بدنون اقشان دی عمرون اقشان دی لکه دانی چی دوی را پاسی اندو دریس و نهو کالو دی دا دوی اغا بدن دا دوی اغا شکل اغار سما اغا شانده کم چی دو دکی دو چی را پاسی نوسی دا وی اختم اختی دیسی و سنده لاشی وی سمر وقت پراتو چی مخی تاو صدار جوڑا کزی که جی طلب اغواری مخو جو بیوزی که پراتی قالو یا وی لبثنا یوما او بعض یوم وقت تیر کرده ده منگه یا ورز یا ایسد ورزی یار یخ ورز و یا نیم ورز و اس پا دیگه خطا کی گو چه سوا اختلاف پا که جو بشو چاوی ورز چاوی نیم ورز قالو یا وی ربکم اعلم بی ما نبیثتم رب ساسو خپو ده باغ وقت چی تیر کرده ده داسو اوز دا خبری پری ده جا سجی شوی دا غشوی خود کار خبری لراشی فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه نولي قيوتا نستاسو ببيسو استاسو سرا به شدادي الى المدينه خارتا فلينظر نودي قوري ايها ازكى طعاما تكم يود دين باك خراك والدي فلياتكم برزق من نرادی وڑیستان سو دفارا داغن خوراک وليتلطف و نرمی دکی ولا یشعرن بکم احدا او ندی خبری پتا سباندی سوک دی خدا مطلب دی چی دا قیانوس بادشاہ دری ورزی محلت را کردی او اس برا پسی خلق گرزی نوی خیال کوئی چی لڑی بازارت خبر نی دریس و نه کالشی دا قیانوس و دا غاغ خلق و طول هر سخت مجید دنیا بدلشید دریس و نه کار
نیدغ پیسی والی یو بدا کارو کی نرمی وکوی نرمی دیر پارا چی لکا سوک دمانی خبر نہیں بلی سوک خبر ہوئی ما چا تا مو ہوئی چی لکا مگ دیسی پلانی زکیو دغا زکیو ولی انہم این یظہرو علیکم یقینا دوی کا خبر شی بتا سباندی یرجموکم نپکانو بمولی او یعیدوکم فی ملتیم یا بواپس کی تاسو بدین خبل کی ولن تفلحو اذن ابدا او هیچیری بکامیاب نشی بدا وخی اسکلا خکل چی دوی رالو ادیو بس ریدہ خبری اکڑی باسی اکو نو دوی کی یو کس راغے زن سرے پیسی رواغ استی بازار کی دکان والا ورکڑی مالا خوراک راک آگا چلی سکھی ولی دنوی جی دا پیسی خونے چلی خزانہ دی موندلی دکا تو ایدو پخانوی پیسی دی خوطا سا چلی خزانہ دا رپورٹی چلی دا علاقی آگا گورنر دا اکو ویدل دسا کسان راغلی دی او دنن تقریبا سر پاس دری سو کال پخانی سکی دا غسر پرتیری نو دی کسان سر چلی خزانہ دا درانی وگواری نا کله چې خلک خبر شو ټول خلک راووتو په دوی پسې منډې کړې خبر شو چې دا هغه پلاني دي هغه چې پوخا دوی تلي وه قصه ورته واضحه شوه او په دوی پسې منډې کړې دوی د غار ته بیا ورننوتو چې د غار ته ورننوتو الله سبحانه وتعالی په دوی باندې مرګ راوستو څه به ګلته ولاړو دغه باباگان و پیران والا زنگ بودی ملکی جی گئے دربار والا دا دوی اگر مشاران پی کلتو لڑو یاگو پی پٹک جماعت جوڑ کو پا خبرونی والا سے جوڑ کو یعنی دا زیس برکتی ہونتا گرے سڑی برکتی جماعت بھی جوڑ کی گئے نا نو جماعت بھی جوڑ کو اللہ اگر خبر رکھے وَكَذَلِكَ عَثَرْنَا عَلَيْهِمْ او دا غشان خلق خبر کرل منگ بدوی بانی خاک اللہ گوختے دریس و نه کال دولی و دساتل چرا پای سولو بیای ملکلو اللہ دا خلق چی پی ما خبر اول لیعلمو ان وعد اللہ حق دا دید پارا چی دوی پوشی چی بیشک وعد دا اللہ حق دا و ان ساعت لا ریب فیها او یقینا قیامت نشتی شک برات لو دا غی کی دا دید پارا می دوی را پاسو چی اللہ دا خلق ساتری و دریس و نه کالا و دوی که خلاص ساو اللہ ساتری و دا سکران خونه را چی اللہ مڑے چیرے پدویں پیری را جو اندے کی سکران خبر شو اذ یتنازعون بینہم امرہم کل جی خلق جگڑ کول بمینس خل کے پکار دا گوئی کے فقالوا بنو علیہم بنیانا نوی دوی جوڑ کئی بدوی باندی آبادی ربو مالو بیم رب دوی خپو دے بدوی بانی قال اللذین غلبو علی امریم او یا کسانو چی زور ورو پکار دا دوی لنتخیدن علیم مسجد خام خامنگ بجوڑو بدوی باندی جمعات دا مشرکان پر قبرون انتہائی مئین دی پر قبرون سب بھی مئین دی نا کدا قبرون ای کنن دو دوڑیم نخوری دا قبرون دا خوری بخوری اپراتا بھی سم محبت دی درگاہ سر و دربار سر اللہ وی زور ورو اگوی چی منگو بی جمعات جوڑو کن دا باز من بانی ردو کی ویو گورا تاسو جوائی چی با قبرونو بانی جماعت جوڑو حرام دی او دغزی کی موز نکی دی جی کہ اللہ ویچ اگوی جماعت جوڑو کو قرآن کی تذکیر را گلے نو دی جواب بسنگ کوئی نو خود جوڑ خوئی کو کہنا اللہ یو خبر ورکو پاگی پسی بیا دا اللہ دا دی خبر دغنے دے کڑے چینی دو یو خکارو کو کدیسی من اللہ منگ تا دیر قومون واقعی بین کری بیا با ہر سڑے دا ہر قسین یا دغرا اوباسی چی اگر دوی دا کار کردے دا اللہ ذکر کردے دا بجائیزی نا ہاں دا با آغا وقت کے دلیل وے چی اللہ دا کار ذکر کردے وے چی ابازو بکیوی چی جماعت جوڑا او بیا اللہ وے لے چی دا گوی دا خبر سیوا او دا گوی دا کار خو اللہ ولی سپت کردے نبیا با دا دلیل گرزے رے خدا دلیل نیشی گرزے رے سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم زرد چی وی بدوی دری دی سلورم دا غوی سپی دا غوی
رسول صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کی جکم اہل کتاب اکم مکی والے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب کہف مبارکی تپوس کرے نو دی طول پمنس کی دا قصہ مشہور ہوا یعنی دا قصہ دا اہل کتاب تم معلوم ہے خوب پا دی اشمار کی اختلاف ہو چی دا سو دی اللہ ہوئی چی باز ہوئی چی دا دریو صدورم اس پہ ہو وَيَقُولُونَ خَمْسَا اوی دوی پینزو سادسوم کلبوم شپگم داغوی سپی داغویو رجمم بالغیب اسی وشتل کئی بغیب سرا سم مضبوط خبر بگی نیشتی وَيَقُولُونَ سَبْعَا اوی دوی وو وثامنوم کلبوم وتم داغوی سپیو قلتو ویا ربی اعلم بعدتهم رب زما خبو دے پشمار دا غیبانی ما یعلمهم الا قلیل نبوی گے با غیبان دی مگر لکسا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ موی وی پتی لگو کسانو کی زیمہ عبداللہ بن عباس مفسر القرآن ترجمان القرآن رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کردی وا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترزوی دے اڑ کے رسول سم چ وفات کی دو دق ورزو کی دت احتلام راغل و بالغ شیو انسان حیران شی دی یوس نہ شنا خلق اللہ تیر کڑو زگی زو بوخ کی کچھ پنجی شو کرو په موبایل کی گیمو نہ کی پنجی شو کرو غریب سے کی گیم کی روجی بلا نہ اڑ او د دغه خلکو دی مشمانانو ته سړی حیران شي دی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ چې څومره علم را نقل کړی دی رسول صلی اللہ تب ہوتا حیران شے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات کی رو دے پا دق و روزی کے بالغ شے ہو ناغو ای دیزی کی ہوئی اللہ ہوئی چلے لگو خلقو سر دا علم شتی ہوئی اگر لگو کی زمی اما ما تا دی علم شتی جی دا سو کسان دی اگر بداوی دا دا اخفل قول لے وی دا و کسانو اتمی کلبو اتمی سپے ہو پا دی بانے باقا قسم غوڑو او دلیل بداوی یو گر اللہ ہوئی چی دریو سلو رمی سپے ہو پینزو سلو اشپگم اس پہ رجمن بالغیب اسی غیب خبری دی اسی اٹکل خبری ولی بے پسی خبر اکڑوی وو او تمی اس پہ نوی دا منس کی چا اللہ فرق راوستو نو دا دلیل لے بدی مانی چی دا غاولنی اسی رجمن بالغیب دی او دا آخرنی خبر سر دا سیدہ دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ قول لے واللہ عالم چا غوی سو فلا تماری فیهم اللہ مراء ظاہراء نو باس مکو تددوی ببارکی مگر باس کول ظاہری باس کول ظاہری یعنی آغا خبری پکی کوچ قرآن کی راغلی دی دزان نبکی نور خبری مکو ولا تستفتی فیهم منہم احدا او تپوس مکو تددوی ببارکی دخلکنا دہیسیوتنا ولا تقولن لشیئن انی فاعل ذالک غدا او موائی دے او کار ببارکی چیز کون کے دے کاری مصبا الا ان یشاء اللہ مگر دی سوائے کو گواڑی اللہ یعنی چی تکل اسے خبر ہے کہ چی دا کار بکوم نو انشاءاللہ وہ سر روائے کہ اللہ او گواڑی ولی ولی وہ تدا خبر ہے کہ نا یو قصہ شئی ہوگا روح ببارکی دا بوسو شو رسول سموی سبب جواب در کم پینزل سورج وحی رانے لہا اللہ دی جی کوئی جنہ دی سے مکہ ہوا چیز کل سبا سے کار کیا ہوا ہے کہ اللہ ہواری یار سن اللہ پل اسکی وَذْكُرْ رَبَّكَ اِذَا نَسِيت او یا دور بخبل کلا جی تہیر کی سشی جی دنی ہیر شنو سکوا اللہ رہے دوا اللہ ذکر کوا دا فائدہ دا کته دا غواړي چې د علم دا مسلې ستا په ذهن کې کینی او د علم ته نه هیر نشي نو دا الله ذکر ډیر زیات کوي دا الله د ذکر سره د دماغ فریش شي تازه شي کولاو شي زیب کې پیدا شي الله سبحانه وتعالی دې موږ نه چرته علم نه هیري او الله سبحانه وتعالی دې موږ ته هغه علم وښيي چې موږ له په دنیا او آخرت کې فایده راکړي او دا هغه علم نه دی الله موږ ساتي چې هغه زموږ د پاره د عذاب سبب وګرځي وقل عسى ان يهديني ربي ليقرب من هذا رشدا او يا نجديد چيو بخيمات رب زما دير نجديد دين ده هدايت خبرا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا
او غوی وخت یې کړو بغار خپل کې دریس او کال او زیاتی شول دوی نه کال نو شو شول دریس او نه کال قل الله اعلم بما لبثوا ويا الله خپو دې باغ مود چې تیر کړی د دوی دریس او نه کال او خو وسو الله ته پته ده نو پدې کې علماء اقوال ذکر کړی چې دلته کوم مود مراد ده نو مطلب دلته دغه مودنه ده کوم چې دوی به غار کې تیر کړی خو الله بیان کړی چې درې سو نه کاله الله اعلم بما لبثوا الله ته دغه مودې پته ده کوم موده چې دوی را پاسې دوی او به دوی مړ شو چې څومره ورځې دوی ژوند دیو د دې علم د چا سره دی هغه د الله سره له غیب السماوات والارض اغل را پوه د پټو خبرو د اسمانونو د ځمکې ده ابصر به واسمع سخلی دن کے دے و سخاوری دن کے دے ما لهم من دونی من ولی نشتی دوی لر سوا دلا نسوک دوست ولا یشرک فی حکمه احدا او نشرک اللہ باختیار خپل کی سوک هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا.